پټي مقصد په هر سخت وخت کې ولاړه ده نو دا ښېګڼې یاد ساتئ او یو قوم ته دا وایم چې یاره دا ستاسو باندې ذمهواري ده یاد لرئ چې زموږ نښه صرف او صرف ډیوه ده دا جلسم کامیاب کا زو استاذ مشکور و ممنونم و مبارک بادی را تا پیش کوم مشترکہ طور ماندے دا دے کوم با مونگا خدمت کو با ہر سطح ماندے با خدمت کو دا زمونگا تاثر عہد دے دا زمونگا تاثر کول دے دا زمونگا دا قومی وطن پاٹ ہے ہمیشہ دا تورا امتیاز پاتې شوې ده چې مونږ د قوم خدمت کو مونږ د علاقې خدمت کو مونږ لا یو فرد خدمت نه کو بلکې مونږ د علاقې د مشکلاتو چې دي داغې لپاره په جدوجہد کو او ستاسو خدمت د مونږ اولین فرد دی ان شاء الله تعالی چې مونږ به دلته ستاسو خدمت کو دې چې حکم نظام در هم برهم دی دا نظام په دلته کې کومه دا زموږ تاسو نه اهد دی او وعده را پدې کې چې مخکې حکومت استعمال کرے دے مرکزی خپل مقاصد دپارا زمونگا مسئلے چوی اگر نظر انداز کرے دے انشاءاللہ تعالی اس پا منگا دا گوارو چی دا پختون قوم چی سو مسئلے دی و مشکلات دی آگے دا پارا منگا جدو جہد رکو او انشاءاللہ ستاسو پتاول سرا ستاسو پا دے اتحاد سرا با انشاءاللہ تعالی دا ټول مسئلے حل کیږي او دا ستاسو مسئلے زمونگا مسئلے دی دا زما کور دے دا زما وطن دے دا زما خور دا او انشاءاللہ تعالی بحال آگے کی مدد ستاسو را شانہ مشانہ کور دے